الله الرحمن الرحیم. شاه کمپیوټر ټریننګ پښتو چینل ته راغلاست. سلامونه او احترامات ټول مرګلو ته. راځو نن زموږ او ستاسو موضوع فوټوشاپ کې ویډیو نمبر 12 ده. نو چا سپور زموږ چینل نه سبسکرایب کړی وي نوي لیدونکي وي نو هغوی نه هیله ده چینل سبسکرایب کړئ او چا چې سبسکرایب کړی وي د هغوی نه مننه او ویډیو آنلاین وګورئ. راځو په اډوب فوټوشاپ کې نن موضوع چې زموږ او ستاسو ده په ټولز کې یو کلون ټول دی او بل پیټرن ټول دی. کلون ټول لکه څنګه چې د هیلنګ برش ټولز کم کارو ډوپلیکیټ جوړول کاپي اخیستل همداسې کلون ټول هم دا کار کوي. یعنې مثال که موږ ایمیج کې یو ایمیج وي هلته هر ځای کې کلیک کړو د هغه یو کاپي موږ ته اخلي. بیا که هغه موږ چېرته هغه ډریګ کوو نو د همغه به موږ ته څه وځي یوه کاپي به وځي کاپي به جوړوي. خو د څنګه به جوړېږي چې کله تاسو دا کلون برش څه کوئ پوش کوئ یعنې داسې مخه یې کشوئ یې. نو ګورئ مثال ته کلون ټول مې انتخاب کو الټ بټن باندې به ګوته کېدی چې کله د علامه د جمع غوندې شي یعنی کلون ټول موږ سره اکټیو شو فعال شو بس یو کلیک به وکړئ بس. اوس تاسو راشئ د برش سایز زیات کړئ نو ګورئ هر ځای کې چې تاسو غواړئ چې دا عکس ډرې کړئ ګوره صرف څه نه کار اخلی کلون ټول نه دلته کار اخلی. مثال ګورئ دلته مې په کار دی سایز یې وړوکی کومه دلته راشه دا واله کلون ټولز ګوره اوس دلته انډو کومه یو کلیک به دلته وکړو دا هم انډو کوم بیا انډو بیک فاورډ دلته راځم F12 وامه ګورئ الټ باندې کلیک کوم چېرته چې دی په کار دې ایمیج کې دی نه دی په کار راشه بل ایمیج واخله مثال دلته دی په کار دی یا مثال په طور دلته دی په کار دی هر ځای کې چې اوس دا کلون برش څه کې رسم کې دا به راځي ګورئ هر ځای کې چې ستاسو په کار وي کلون برش نه دلته کار اخیستی شئ. خو ګوره اوس چې ډرې کوم تور شي دا یو ځل ډرې کې یو ځل کېږي چې یو ځل ایمیج مکمل شو مثال دا ایمیج مکمل تا رسم کړی په دې ځای کې ایمیج دې مکمل شو څومره چې کلون اخیستی بیا چې ډرې کوئ بیا به څه کېږي بیا به مثال بلیک کلر وي هغه به ډرې کېږي. اوس که زه دلته راشم مثال کوره دا د محمد صلی الله علیه وسلم نوم دی دا زه اخلم په دې زه کلیک کوم الټ نیسم ګوره په دې مې کلیک کوم. اوس دا زما دلته په کار دی کلون ټول نه مې کار واخیستی یو مې دلته هم پکې رسم کو مثال دلته مې په کار دی ګوره کلون ټولز به یو انډو کوم بیا دلته راځم کلیک کوم الټ باندې پرس کوم کلیک مثال بل مې دلته پاس په کار دی ګوره دلته هم کېښودی شم. دا موږ سره د کلون ټول څه وه وظیفه وه. که راشم دلته بل ایمیج ته مثال په توره F12 زه وامه اوس د ګورئ بل کلون ټولز دا کار دی لکه خال وي هغه وي دا هم تاسو ختمولی شئ. لکه مثال زه دا پاس ځای ختمول غواړم دې ته هم د اسمان شکل کې کلر ورکوم یا دا ځای داسې راوستل غواړم نو تاسو څه وکئ الټ باندې ګوته کېدی کلیک کئ بس برش کلون ټول ځای که نه ګوره زما دا ونې دلته نه دي په کار دې ځنه څه کوئ ختمولی شئ ګورئ په هماغه سیم ټو سیم شو. بیا دا ځای مې نه دی په کار الټ باندې ګوته کېده مثال ته مې کلیک کړئ اوس مثال دا موټر مخ ته دا دغه شکل کې په کار دی الټ باندې ګوته کېده مې کلیک ګورئ دلته یو کلیک کړئ دلته یو کلیک کړئ انډو کړئ دا مخکې نه بیا دلته راشئ یو کلیک وکړئ کلون ټولز والی نو دا د کلون ټول وظیفه دا ده چې څه کوي ډوپلیکیټ کاپي اخلي. لکه ځکه مثال سره زه وایم چې دغه کړکېګانې دغه شکل کې شي الټ باندې ګوته کېدم کلیک کوم پاس نه شروع کوم یو انډو کوم ځکه هغلته ختم شوی ګورئ دلته هم یو په کار دی. دا موږ سره د څه کار دی د کلون ټول وظیفه دا ده. که دلته یو بل ایمیج ته راشو مثال په توره دا ایمیج وګورو دې کې څه دي دغه ګوره ډوپلیکیټ علم دلته एकदम نو هماغسې کلون الټ باندې ګوته کېدم یا سوچه حصه کوم الټ باندې ګوته کېدم په سره کلیک کوم الټ باندې ګوته کېدو یو کلیک دلته کوم سوچ هم دا نه دي په کار ختم شو کنه دا مې نه دي په کار الټ باندې ګوته کېدم ګورئ په داسې یو څه ختمولو دپاره یا ډوپلیکیټ اخیستلو دپاره دا هم موږ څه کولی شو یوز کولی شو. کېدای شم بل زه دلته فایل مې نوته اوپن کړم
مثال ته زه راځم یو بل امیج رااخلم مثال دا امیج ما راواغستو دا د سرتیر عکس دی دا مثال ما دلته پکار دی کوم ځای کې دا مې دلته پکار دی نو راځم همدې امیج باندې کلیک کوم ګورئ الټ باندې کلیک کوم کلیک یې واپس هماغه امیج ته راشه دې امیج ته راځو واپس دا نه ده دې امیج ته یا دې ته ګورئ برش سایز لږ غټولی هم شئ کوم ځای کې دا سرتیر عکس پکار دی هلته څه وکئ دا رسم کئ مثال په طور دلته به یې واخلئ صحیح شو دلته بیا واپس کوم زما دا عکس مثال دلته دا عکس مې سکو دا عکس باندې بیا زه کلیک کوم الټ باندې کلیک کوم اوس دا عکس مې بیا دلته پکار دی خو داسې خیره غوندې مې پکار دی نو تاسو یې دې اوپیسټي هم کمولی شئ ګوره داسې په دې شکل هم راوستلی شئ نو دا موډ دی موډ هم چینج کولی شئ فلو هم چینج کولی شئ دلته برش دی د دې سایز او د دې هارډنس څومره غواړئ دا هم کمولی او زیاتولی شئ دا موږ سره د کلون ټولز کار و انشاءالله پوه شوي بس دی بل موږ سره پیټرن ټول دی پیټرن وایي ډیزاینز ته که زه دلته راشم خو هغه ته راشم مثال په طور ګوګل ته تاسو ته اول پیټرن ښیم پیټرن وایي څه ته زه ورته لیکم پیټرن سټایلز پیټرن دغه سټایلونو ته ویل کېږي پیټرن سټایلز دا پیټرن سټایلز دي دا ګورئ دا پیټرنز دي موږ سره دا پیټرن سټایل لکه بیکګراوند ته څوک ورکوي یا د مختلفو ډیزاین دپاره خلک پرې ګټه اخلي که چېرې تاسو یو پیټرن جوړولي لکه دا وګورئ دا وګورئ نو تاسو پیټرن اپشن نه به کار اخلئ څنګه به کار اخلئ لکه راځمه فایل مینو ته نیو ته راځم مثال دلته راځم بیکګراوند سپین علمه کریټ کومه اوکې کومه اوکې اخلم دلته مې دا کریټ کو غواړم یو پیټرن سټایل جوړ کړم ګوره سرتیر عکس اوس هم شته تاسو دلته رسمولی شئ ګوره هماغې واپس انډو صحیح شو ښه پیټرن سټایل خو مې درته وښود دغه بیکګراونډز دپاره دا پیټرن سټایلونه استعمالي که داسې کوم پیټرن جوړول غواړئ نو پیټرن باندې به کلیک کوئ دلته راشئ پیټرن کوم رقم پکار دی دا رقم نو برش سایز څه کوئ لږ غټ کوئ یو کلیک کوئ برش سایز غټ کوئ ګوره پیټرن سټایل جوړ شو که نه دا ډیزاین خو مې تاسو ته اوس وښوده که نه دا ټول پیټرنز دي دلته راشه پیټرنز نور دي پکار دلته کلیک که ریلوډ یې که څه شی کوي ریلوډ څه شو لوډ پیټرن او دلته په دلته کلیک کوي پیټرنز دا موږ سره نور پیټرنز دي ګوره دا پیټرنز اخیستی شي پینټ ګوره اضافه کېږي دلته که تاسو چېرته ډاونلوډ لرئ یا کوم پیټرن هغه در سره وي سیټ اپ هغه کې پیټرن وي دلته یې ریلوډ کولی شئ لوډ په ریسیټ اول حالت ته راولي څومره کم سمال یو پیټرن کمپلیټ کوئ دلته راشئ ریلوډ کوئ ګورئ مختلف پیټرنز به تاسو سره اضافه کېږي هر پیټرن سټایل چې په کار یو کلیک او صرف پیج کې څه کوئ په دې شکل ډریګ کوئ د پیټرن اوپیسټي هم تاسو کمولی او زیاتولی شئ زه دا انډو کوم واپس دا منډو کوم واپس پیټرن اوپیسټي کمه کوئ داسې اوپیسټي هم کمولی او زیاتولی شئ دا د موډ هم هماغسې تاسو چینج کولی شئ راځو بل موږ سره هیسټري برش ټولز دی هیسټري برش ټول څه کار کوي هیسټري موږ سره ساتي لکه د مثال په طور که زه دلته راشم دې امیج ته راشم غواړم د دې کس کالي مثال په طور دا کلر دی دا کالو کلر زه چینج کومه صحیح شو تاسو څه وکئ ګورئ برش ټول کلر ورته انتخاب کړئ دلته مثال یو کلر به والو برش ټول ځلمه او وینډو ته راځم دلته برش اپشن برش هیسټري وینډو زه راوړم دلته ګورئ که زه دلته دا برش استعمالومه ګورئ دلته وګورئ هیسټري هغه څه کوي سیف کوي هیسټري دلته څه کوي سیف کېږي دلته تاسو وګورئ زه لږ د برش سایز غټوم برش څه کار کوي دا هیسټري سیف کوي څومره چې تاسو کلیک کوئ هیسټري
سیف کیږي. دا ګوره کلیک ګوره کوم ځای کې څومره برش استعمال شوی څومره، یعنې دا هغه هسټري ټولز، دا د هسټري برش ټولز دا وظیفه دا واپس پاکوئ به نو ګوره هسټري برش ټولز نه به په کار واخلئ، دا بیا تاسو ریموف کولی هم شئ. ګوره دا هسټري هم څه کوي دلته ساتي موږ سره واپسې هسټري پاکه کړه، یعنې هسټري پاکولو دپاره بیا موږ هسټري برش ټولز نه کار اخلو. که دلته راشو مثال برش واخلو یا مثال هم دا کلون ټولز چې والو دا اوس چې مثال په طور د دې سایز وړوکی کوم او دلته الټ کلیک کوئ. مثال په طور د دې دا انډو کوم اوپیسټي کمه ده، اوپیسټي مې زیاده ګوره دا مثال انډو واپس الټ او دلته مې کلیک کو. مثال ګوره دلته زده خپې پاکوم نو دې هسټري مو هم چیرته ساتل کېږي دلته ساتل کېږي. واپس دا هسټري پاکوئ، هسټري برش ټولز واپس څه کوئ پاکه کوئ. دې دپاره موږ دا څه کوو استعمالو. بل موږ سره چې دی به که دلته راشو آرټ هسټري برش ټولز دی، دا هم دا آرټ لکه داسې سپری غوندې ګوره داسې غورځوي، دا د آرټ برش ټول لکه دا کس شکل ونه ښیي آرټ برش ټولز لکه اکثره دا غله چې ګیر کې هغه دې دپاره مثال دا استعمالوي. دې اوپیسټي تاسو کمولی زیاتولی ګورئ دغسې واټر هغه ورکوي. نو دا موږ تاسو سره برش ټولز په ټولز کې څلور ټولز وه، نو انشاءالله یاد شوي به مې. نو چینل سبسکرایب کول د یاده ونه وځي ستاسو، ویډیو لایک کوئ او کوشش وکئ کمنټس ورکوئ، نظر یې څه پوښتنه یې څه موږ نه پکې غلطي شوي چې ستاسو پوښتنه یې موږ سره شیر کولی شئ. نو امید لرم چینل دوستانو سره هم سبسکرایب کوئ، واچ ټایم زیات کوئ، آنلاین ویډیو ګورئ. ښه وخت، خدای پامان.